دار ارقم دا د ارقم په نامه باندې چې کوم صحابي دی دا هغه صحابي دی چې الله تعالی منور په ایمان باندې ګرځولی دی 10 کس دی په بعضو روایاتو کې راځي چې 11 کس دی ارقم چې کله ایمان راوړی په دې وخت کې د صحابه کرامو تعداد 10 کسانو ته رسېدلی دی نو د ده په کور کې به صحابه کرامو اوسېدل د ده کور په د صفا په غونډۍ باندې بالا یې کور جوړ ځکه په دې خاطر باندې یوه هغه ته دار ارقم وایي دار ارقم دا معنا چې د ارقم کور محمد رسول الله له د یو څو ملګرو سره 3 کاله پټ عبادت کړی دی تر 3 کلو وروسته بیا الله تعالی ورته فرمایي فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین اوس د مشرکینو د خبرو خیال مه ساته په کومه خبره باندې چې ما ته امر کړی هغه خبره نن ښکاره کړه تر 3 کلو وروسته محمد رسول الله خپل دین ښکاره کوي هغه په داسې حالاتو کې چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه منور په ایمان باندې وګرځېد چې کله حضرت عمر فاروق ایمان راوړی له هغه وروسته بیا دا دین ښکاره سو بیا به ښکاره لمونځ کېدی ښکاره به اذان کېدی د حضرت عمر فاروق تر ایمان راوړلو مخکې به 3 کاله محمد رسول الله له دا چندو کسانو سره پټ عبادت کوي